هو جاء أخوه ولا قد جاء أخوه ويخاف يعني بيه سوري تخبر من شو كسو نعم ما يخبر نعم شكر لي وسوي برا ورا السلام عليكم جند أخبار بيكا خير شاتي يا جيسيب خير سلاك سنة بيخة دي وقريا يا رمان يجي مرسل تريني ريتا نربطي تبيات بيو خشي سنجا يارا ملا سنجا ما يارا خو يمنو إلا داقا وبو سنجا مشو يار خان جيال دي بمبك وبني خا نا خطا سما فرموين ناكره واتا وصرا لي بمبك وبني ولا تجر كو چتر کوچا دی کو پچا دی کو وڈلا چنی نہ نہ ورشا یو گلی زڑیا رنگزا درے پرے دی گھر کی دار تے تے گڈو پے گوے تے نہ گڑو اکورے تے گڈو پے ہو دے اے مڑ تا پکی گیرا تو پر گڈو کی پرو دی ورشا دار تو اے یار تو سگیر خار کر یار خیر دا ولی یار یار قرب نہیں ما یار ورا خزر میں خذا انا زبردا بردا خلق انا ينغ نك جاريا ما ان بغدي قد تني تريد تنتا بكون راغله ما اوتسي بدغيا وشغله ما كنا خا دا لا غير تو گزار سري انا كدا دا تو گزار سو گزار دے انا كدا هو سندل گزار دے سندل گزار دے تا تا بدا کما کما ویما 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 چی یاسن وی یاسن وی با یارا پا ایماندار چی ویمی دربانی پوکسو آوی ایلکا یارا خبر دادا چی یقین وقت چی ورے دغا حل زما هم دے میرا او کرنا خبر دادا کوما اصلی خبر دادا چی زسا هر چی پاسی دم نزما آقا قضی ما تاوی نمال باقمل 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 یار شل بیری خود عبادت دسی لانم او رانم اپای منه پیزان می مشلی دو و خبری قسم پا خوده که بگی وجود خواه شمی او پا آخیره که خبری یار با دی آخیره که پا ایمان که خبری یار یو نقصو کورتو لبان را پری وطا نه یار کورتو شکی دام خوبور یارا اللہ لکه بزی که پورا منگول نا یار پا ایمان داره دی خودو نا قسم دی چی خلیل را غلی یار مانی زیم خودم زمان پا خوای خودی سیلاش بکر ری یار آنکا دستی کار وکا چی تو خواستیم دی دی کلی خانی تیک شوا بلکل کپا دی کلی که دستی اعلان مکا سا انام مقرر کا مگر چتا دشی یو غیرتی پکی نو من باتی خواه مخانو بودی چلی سکو گنا قسم پخده سری و دا غرکی دو ده ستانا خبر دی پا بول بدلی الگا لاتو سی شو آقا شما ده یر دا دیشی نو پره لاتو جغان جی لارشا او پا دی کلی که نغاره و که لاتو رو کلی خبر کئی خجی کم یو تن نخزینا نیریگی ناغه بود اسری جندی سر ودیگی خجی او کم سره ده خزن یویگی ناغه بود ده شنی جندی سر ودیگی خجی او دادر تا ویما چه کم یو تن ده خزن نیرید که نه خجی ناغه لد دو کورونا او دو سیاره ده کچالان مکمل آغا تا وقف تی زما طرفا لالا بود لرشا ویلانو کا لالا بودی زور زفی یر دا خود اسیسی کمان وکو پایمان چی اتم تاییی اتم تایی نیم خان یم خان آئے وصف دا غیرت او دا بی غیرت ای پتا ولی یرا دا خبر دی سیده پایمان دا دی سبال لار نوا وصف دا نر پتا ولی گی او دا بی غیرتا کم سرے چی نروپ بودی تنی قیست ایکو یدی بودی بند نبتا خیلو کلے یار دسی خبر تا کنا پیمان اگر کرا باندی بد لگی یار کا یورا دیکھا او یا وشا لگا دے الا دے الا دے من نہ ہی کہ واجی من نہیں دے
ډیر شي خلک دې تا خو سن فره که ته دومره پیدا شو پکې ښه په ایمانداري ته ته وایم چې دا سړی پکې ماته غیرتي ښکاري په ځان نه دی ما پیدا شو که نه خو یې په ځان نه دی پوهېږم خو تپوس څه کوم که نه دا څه خېسته ده یاره موږ به دې نه پېژندلو که نه او که نه تپوس دې وکړه چې دې ولیدې ښځې دې نه هېرېږي او که دې نه هېرېدو که نه د له هما په پوړونه ورکړه او پیسې ور ورکړه او طریقه به دې زده کړو هغه د ما کار دی کلی د چا دی خبر دادا تا چې کوم اعلان کړو سړی چې دې غلی و هغه اعلان یې چې کړی و نو پاس په کوټه زما هغه ولاړه وه جامې یې خورولې او ما ته یې وي که ته سری جنډې د لاندې وردېدې نو شلولې به مې لکه دی خو پکې بلکل د کور یا توتې یقین کې مونږ یې مونږ یو خو زمونږ نه پکې اخوا ډېر دي یاره یاره ما ته نارې وایي سړی ای وړه دي هغې ګلې ډوډۍ پخول غواړي کور ته راځې که در شم درپسې سینډر لاځي بیا د دې کار دی که نه چې زه ځمه چې هغه ډوډۍ موډۍ پخېږم ما ته وایي راشه ډوډۍ پخېږه او یاره د کار ټیم دی یاره السلام علیکم زه درنه لاړم که پدا خو ډوډۍ پخې ما خو زه تش پیړې غېږلي وټلته مې زه